د افغانستان وتلی خطاط، نقاش، انځورګر، د کابل پوهنتون د ښکلو هنرونو پوهنځي افتخاري استاد او په جرمني کې د ډیر جایزو ګټونکی ښاغلي همایون عاطفي موزاییک راپیژني. د موزاییک کلمه یا لغت د یوناني ژبې د موزاییک څخه استخراج شوی ده. موزاییک یو ډیر لرغونی هنر دی او له ډیر پخوا څخه د انسانانو د لاسي هنر د بیلګې په توګه لیدل شوی دی. ځینې آثار تر اوسه پاتې دي چې د میلاد تر مخه یعنی په پخواني تاریخ او تاریخ القدیمه کې کار شوي دي. دغه هنر د نقاشي یا انځورګرۍ په څنګ کې رواج وو. موزاییک د بیلابیلو ټوټو او رنګونو یو ځای کېدو ته وایي چې د دې ټوټو او رنګونو څخه په مجموعي ډول یو تصویر یا انځور منځته راځي. د موزاییک د کار څخه که یو څه فاصله ولرو او د لیرې ورته وګورو نو انځور په ښه شکل په موزاییک لیدلی سو. بل مثال یو اوسنی ډیجیټل عکاسي ده. که یو عکس په لږ حجم یا لږ کیبي کې رانږدې کړو نو د کمپیوټر پر صفحه به وګورو چې د موزاییک د ټوټو شکل لري. ټوټې په هندسي شکل دي یعنی مربع او څلور ضلعي دي، مګر علاوه پر دې ټوټې ماتو کودرکو ته ورته دي. ډیر آثار خراب شوي دي او موږ ته د کنډوالۍ حیثیت لري، خو بیا هم موږ ته د موزاییک تاریخ را څرګندوي. دلته د 1500 کاله تر مخه د 5 عیسوي قرن د وخت یوه صحنه وینو. دغه د موزاییک نمونه په قسطنطنیه کې شته چې اوس مهال د استانبول په نوم شهرت لري. هیر د نوي چې دغه موزاییک د اسلام مخکې هلته کار شوی دی. په اسلامي موزاییک کې ژوندی موجود ډیر لږ حتی نادر لیدل کیږي، ځکه په اسلام کې د انسان او حیواناتو ترسیم منع وو. نو په دې خاطر اسلامي موزاییک په نړۍ کې تر ټولو ښایسته او زړه وړونکی مقام لري، ځکه نو هنرمندانو ټوله تصور او انرژي پر هندسي اشکالو او ګلانو باندې متمرکز کړی ده او دغه هنر اوج ته رسیدلی دی. دا هم د کرامیک یعنی کلالي موزاییک یوه نمونه ده چې د باغ د ګلانو شکل لري. دغه عکس د بن یوسف د مدرسې یوه حصه ښیي چې په مراکش کې وجود لري. په هرات کې د جمعې مسجد یا مسجد جامع هم د موزاییک بیلګې لري. که ځیر سو نو وینو چې ټول شکلونه د موزاییک پر بنسټ کار شوي دي، که د ګلانو شکلونه دي، که خطاطي ده او که نور هنري عنصرونه. همداراز د کندهار خرکې مبارکې ودانۍ هم اړوند مثالونه لري. که په دقت وګورو نو وینو چې ټول ترسیم شوي عناصر لکه رنګونه، لیکنې او ګلان د موزاییک پر حساب ځای پر ځای شوي دي. وروستۍ او په زړه پورې بیلګه یې په کندهار کې د میرویس خان نیکه د زیارت د دروازې په شروع کې د جیومتریک یا هندسي موزاییک نمونه ده.